سلامونه خوږو ملګرو، په دا هیله یم چې روغ جوړ او ژوند ته به تازه یي. دغه نوی نظم د دیر په حواله باندې زما د اړخه ټولو دیروجو ته په پوښتنه مینه مایه ډالۍ. په دغه هیله په دغه تمه چې تر پایه راسره واوري او مخکې شعر کړي. د نظم عنوان دی دیر. ننګ په پښتو کوي د دیر هر یو زلمی جانانه، د دیر په خاوره درته ویمه هرکلی شه جانانه، یو ځلې وګوره د دیر ښایسته سپرلی جانانه، دلته په هر طرف ښایسته ښکلي ګلونه ښکاري، په هر طرف لالیه دنګ دنګ ښکلي غرونه ښکاري، د غره په هره یوه لمن کې ابشارونه ښکاري، د غرونو سر کې یاره دنګ دنګ نخترونه ښکاري، پکې د لوبو بې حسابه میدانونه ښکاري. د غره په هره یوه لمن کې ابشارونه ښکاري، د غرونو سر کې یاره دنګ دنګ نخترونه ښکاري، پکې د لوبو بې حسابه میدانونه ښکاري. د بر دیر د شاهجهان نواب محل ته راشه، سخته ګرمۍ کې یا کومراټ او برول ته راشه، په پسرلي کې اوشیرۍ او شرینګل ته راشه، کېږي په هر طرف د مینې محبت خبرې، دلته به نه کېږي د جنګ او د نفرت خبرې. کېږي په هر طرف د مینې محبت خبرې، دلته به نه کېږي د جنګ او د نفرت خبرې، خو لوړې لوړې حوصلې به یې څوک ماتې نه کي، هر یو زلمی به د حیا نه سترګې چوتې نه کي. غیرت خبرې موږ د خپل وړو بچو سره کوو، موږ د حد نه زیاته مینه میلمنو سره کوو. خو لوړې لوړې حوصلې به یې څوک ماتې نه کي، هر یو زلمی به د حیا نه سترګې چوتې نه کي. غیرت خبرې موږ د خپل وړو بچو سره کوو، موږ د حد نه زیاته مینه میلمنو سره کوو. چرته د دیر د یو پښتون حجره کې شپه تېره کا، د دیر د خلکو سره چرته یوه شیبه تېره کا، د محبت او د خلوص نه به خبر شي زمونږ، په صفتونو به شروع په لر او بر شي زمونږ. چرته د دیر د یو پښتون حجره کې شپه تېره کا، د دیر د خلکو سره چرته یوه شیبه تېره کا، د محبت او د خلوص نه به خبر شي زمونږ، په صفتونو به شروع په لر او بر شي زمونږ. د هر زلمي به ښه ښایسته ساده جامې وي یاره، د هر یو مشر به په لاسو کې تسبیح وي یاره، که ډېر غریب وي خو ابادې بې حجرې وي یاره، د هر یو مشر به په سر ټوپۍ کږه پرته وي، د هرې پیغلې به په سر ښکلې بورقه پرته وي. د هر یو مشر به په سر ټوپۍ کږه پرته وي، د هرې پیغلې به په سر ښکلې بورقه پرته وي. دې بعضې خلکو هسې بدنام کړي یو موږ، د دیر نه تلي یاره هر میلمه ستایلي یو موږ، ستا د روژې دیان به ستا په انتظار وي یاره، سره سپین ګلونه به یې ایښي ستا په لار وي یاره، سره سپین ګلونه به یې ایښي ستا په لار وي یاره.